السلام علیکم. زه یم شهزاد حسن. نن بیا یو پیره ستاسو په خدمت کې حاضر شوم. نن چې زما کومه ویډیو ده صحیح ده، دا صرف او صرف هغه ملګرو دپاره ده، کم ملګري چې ویډیو اپلوډ کوي نه په ټایټل پوهېږي، نه پوهېږي دا ویډیو څه باره کې زه جوړه کړم او څنګه اپلوډ کړم. نو پوره ډیټیل یې په دې ویډیو کې درکوم. کله چې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ نو تاسو د هغې نه مخکې لږ سرچنګ کوئ په یوټیوب کې، صحیح ده. لږ خپل کانټینټ ګوره چې زه دا ویډیو جوړم چې دې باندې مخکې کسانو څنګه ویډیو جوړه کړې ده او څه څه یې پکې ویلي دي، څنګه یې تمنیل لګولې. نو مطلب دا چې تاسو په ذهن کې به څه نه څه آیډیایي سر راشي، دومره به تاسو پوه شئ، دومره به تاسو ګایډ شئ چې په دې ویډیو کې دې کس داسې خبرې کړي یا داسې خبرې کړي. نو مطلب زه یو ټاپک باندې ویډیو جوړم، هغه زه دلته سرچ کوم، ارننګ باره کې یو ویډیو جوړم، لیټ سپوز هغه دلته ما سرچ کوم، زه به د هغې ټایټل اوس د دې ځای نه روباسم، وایرل ټایټل به ماته دلته میلاویږي، صحیح ده. نو تاسو چې کله ویډیوز جوړوئ نو خامخا سرچنګ کوئ. تاسو ګورئ زه لیکم هاو ټو ارن منی آنلاین، دا څومره ټایټل ماته ښکته راغلی، دا ټول وایرل ټایټل دی. دې ځای نه زه کاپي ټایټل اخیستی شم، خپله ویډیو کې لګولی شم، صحیح ده. تاسو کتلی شئ. نو تاسو لومړی خپل ټاپک سرچ کوئ، چې کله تاسو په یوټیوب باندې سرچنګ وکړئ نو تاسو په ذهن کې به څه نه څه خبره راشي، د هغې نه پس بیا تاسو ویډیو جوړوئ. نو تاسو ته په دې کې ډېر زیات اسانتیا هم راځي، بلې ستاسو ویډیو ګرو کېږي، مخکې به ځي، وایرل کېږي به. دا یوازې دا نه چې کوم ټاپک باندې تاسو ویډیو جوړوئ د هغې نه مخکې ویډیو په یوټیوب باندې موجود وي، که هغه مطلب ویلاګ دی، که هغه فني ده، که هغه هر قسم کانټینټ، کامیډي ده، هر څه موجود دی دلته، صحیح ده. نو دا زه په یوټیوب تاسو ته سرچ کوم چې یوټیوب باندې به څنګه ویډیو اپلوډ کوو، هغه تاسو وګورئ، هر څیز موجود دی. خو مونږ خلک سرچنګ نه کوو، بس هغه ګورو چې دې باندې مطلب زه اوس یو ویډیو جوړوم، دا څومره ټایټل یې ماته راغلی، ټول وایرل ټایټل دی، صحیح ده. نو تاسو ویډیو به هله ګرو کېږي، هله به رینک کوي چې کله ستاسو په ویډیو په ټاپ باندې راشي. دا ما سرچ کړو، دا ګوره دا کاشف مجید دا ویډیو ماته په ټاپ باندې راغله. نو دغه شانتې تاسو هم ویډیو جوړوئ نو ټایټل، ډسکرپشن، ټیګز داسې ولګوئ چې ستاسو ویډیو په ټاپ باندې راشي. هغه چې یو کس سرچ کوي چې هغه ته په ټاپ باندې راشي، هغه ستاسو ویډیو باندې کلیک کوي، ویې ګوري. نو مونږ چې ویډیو اپلوډ کړو نه په ټاپ څه کوي، په اینډ کې هم نه راځي. نو لږه په دې باندې سټډي وکړئ، لږ سرچنګ وکړئ، انشاءالله نیکسټ ټایم به په ده هم زه ویډیوز جوړم ښه ډیټیل سره. او یوټیوب چې کوم دی ښه پیسه پکې ګټلی کېږي، ښه اسان دی، خو مونږ یې پوره سټډي کوو نه. مسله ټوله دغه ده. دا اوس ویلاګ دی، داسې داسې کسان درته ښیم په دې یوټیوب کې چې په لومړۍ ورځ باندې ویډیو اپلوډ کړی هغه وایرل شوی دی. نن سبا په ټرینډینګ پاکستان کې ویلاګ روان دی، ټیک ده، چې کوم کسان صحیح ویډیوز کوي که نه اپلوډ کوي هغه ډېرې مخکې روانې دي. نو ویلاګ شروع کړئ، فني شروع کړئ، نیوز شروع کړئ، دا څیزونه ډېر مخکې روان دي، دا څیزونه په ټرینډینګ کې چلیږي. نو په دې به تاسو ډېرې زیاته پیسې وګټئ. ورسره بلاګینګ شروع کړئ دې سره، نو ډبل فایده به درته کېږي. انشاءالله کوشش به کوم چې بلاګینګ باندې درته هم ویډیوز جوړ کړم ښه ډیټیل سره. تاسو بلاګ اکاونټ څنګه جوړوئ، څنګه پکې بیا آرټیکل لیکئ، په دې ټول ډیټیل به زه درکوم انشاءالله. دا اوس ویلاګ تاسو کتی شئ، 3 ګنټې مخکې ویډیو اپلوډ کړی، څونه کسانو کتلی دی که نه. دا زیاتره پاکستانیان هم دي، دا چینل یې زیاتره د هغې هم دي، خو زموږ خلک څه کوي، پښتانه ته فایده نه اخلي. پښتانه دې څیزونو کې انشاءالله نیکسټ ټایم کې به درته هم داسې ویډیوز اپلوډ کوم.